Bismillahirrahmanirrahim. Brazilia Excel. Nun Zamundas logical function ki end the not the or the Vimani Karko. Seishman Danurum di Hudunahas Mahimidi of that Nahuri Bakari Hudari Mahimidi. بیا موږ د تجدید څخه کار کوي سوځي پر لري تیر مخکې چې موږ پرټیکل کار به شروع کو راځو دلته اول ان باندې کار شروع کو ته ان ټکم دلته یو جدول جوړ کړی دی ان چې دی لوجیکل فنکشن دی د کې موږ مختلف ټیسټونه ورکو صحیح شو کنډیشن یو ورکو ورته کنډیشن مطلب شرطونه تو ورکو In function, ki mung do dua unni niwale, ya unni niwale, third dua sao pinja pandus pore condition work kawale shu. Po or kem do ya unni niwale the dua sao pinja pandus, or panart kem ya unni niwale the dua sao pinja pandus. Ho jaya tar khala ek dua dani condition mutha workay. Dede da the car system sara kham dede end logical function. End logical function ki kaza fikir kam chida ya condition A shu, or double condition B shu, or result dalta mungo varu. نو کچیری ایچ دی ٹرو خیجی ٹرو سی سیو سی او بیم ٹرو سی لکه اول کنڈیشن مستا سی او دویم کنڈیشن مستا سی نتیجه سوزی سیو زی ٹرو زی کچیری اول کنڈیشن ستا سی او دویم غلطی نتیجه سوزی او کچیری اول غلطی دویم سی نتیجه غلط او کچیری دوال غلطی خوبی خی پالندار دا غلط ہو جی یعنی end logical function پہ یو حالت کسی کی true کی گی چیغا سو سی دوارا condition true سی اس رازو پہ دوارا کار شروع کرو لکہ دلتا زبورا excel program میں داد اخلاص کرو دلتا زلی کم value 1 صحیح شوا اب یامی تو لکو value 2 اب یامی تو لکو result اس مسئلہ دلتا ذرا علم لکم اچھے شل او سلویخ پھر در ازم لیکن مساوی اور تا ایم اینڈ دا چی دی مساوی دی نسو سر شل سر مساوی دی کنا دی او کاما دا چی دی مساوی دی نسو سر سلویخ سر دو کنڈیشن ایم ورطو دوارا ٹرو دی کنا دی ٹرو اور اول کسو دی اول اکھا دی شل او کلی دی سلویخ او سی دی کنا نو کم دی شل سلویخ سر مساوی دی دلتا او گره ایٹو دی مورتل داغا شل ندی مساوی دی شل سر دی او سلویخ ندی مساوی دی سلویخ سر دی و دی تا و دا خوب که جکشن و انڈر کلک اوز گوره دوار کنڈیشن سی دی نماتا سوی ٹرو کچه دی زور تولی کم چی مطلب امدا ویلی میو آغستو دو نظام سلک کنٹرول دی مکلی کم پل در آغا مساوی او تمویل اینڈ دا چی دی مساوی دی دی سرا او کاما او تن دا مساوی دی سو سرا دی شو سرا او کاما دا مساوی دی سو سرا سلویخ تو سرا یو سی دی او غلط اول غلط دویم سی دی نتیجه سوزی غلط فالس او کچی دی دسی او کاما سورتم چی مساوی اینڈ دا مساوی دی شلو سرا او کاما دا مساوی دی سو سرا دو شلو سرا یو سی دی او غلط بیا سرا توزی فالس او کچی دی دوار غلطی نو دا معلوم دار خبر چی چی کی گی غلط رتو باسی لکه سنگر گور رو تی مساوی اینڈ دا چی دی مساوی دی سرا او کاما دا سلویخ چی دی مساوی دی شلو سرا یو سی دی دوار غلط دی نو بیا سوزی فالس سوزی پوش میں اس رازم دا پہ یو مثال کی کار کرنے دا لکہ دسی اس کمزی کی دامن میں استفادہ کرنے دل تزراغ لما علی کم اچھے امپلائی نیم داغو پوست شو داغو بل داغو سیلری شو او داغو نروس تزلی کم داغو گریٹ گو رما ابی علی کم اچھے پرفارمنس صحیح شو او بل داغو اٹینڈنس او بل دل تسلی کما پروموشن پوش بخبر بانے خا لیکم اچھی سیلری انکریزمنٹ
لکه دغه یو سیستم دی، تا سره کارمندان دي، منابع بشري کې کار کوي یا بل څه کې کار کوي. مثلا دغه کسان چې موږ سره دا ټول ډاکټران دي، د دې ټول سیلري څو ده؟ 50,000 ده. دا چې دي مثلا اے گریڈ کې دی، دا بی گریڈ کې دی، او دا چې دی اے گریڈ کې دی، دا بی گریڈ کې دی، صحیح شو؟ یا دا سی کې شو مثلا. زه ورته وایم چې ګوره د دې پرفارمنس څنګه وو، لکه فعالیت څنګه وو، زه ورته وایم چې اکسلنټ، صحیح شو؟ اکسلنټ. او اټینډنس څنګه وو؟ اکسلنټ. ښه. او د دې نورو څنګه وو؟ ورته وایم چې دی دا اکسلنټ وو، مګم دا ګټې Not bad. صحیح شو؟ یا زه لیکم فیر، صحیح شو؟ دی بل کې زه لیکم چې دا یې فیر او دا بل یې اکسلنټ، او دی بل کې زه لیکم چې اکسلنټ او بیا اکسلنټ. زه وایم چې هغه کسان چې مثلا گریډ اے اوسي، بی اوسي، سی اوسي، هر څه چې اوسي، دلته سره زم گریډ لیکم، گریډ، او بیا د تسری کما دغه انکریزمنت، لکه څنګه تر ا گریډ ما سره بی دی او سی دی، ا گریډ سره شل فیصد سره کومه پیسې انکریز کومه، لکه نوې کال لپاره کنه، او دی بل سره لس فیصد، او دی بل سره شپږ فیصد سی گریډ سره. خو که چیرې شرط دای چې امی پرفارمنس اکسلنٹ یو، امی اٹینڈنس کدا نی نکی، صحیح شو؟ انکریزمنٹ نکی. بیا د سر اعظم لیکم نیٹ سیلری، دا نو تو لیکم. نو زه څه کوم؟ ګوره دغه ان فنکشن په اف کې استعمالوم، اف په منځ کې اینڈ استعمالوم، لیکم تم چې مساوي اف کچیرې. بیا د شرط لپاره ګوره اف د سې نشي کولای چې درې شرط یو ځای راکړي په یوه کې، د دې لپاره ګوره موږ مخکې ویل چې اینډ استعمالو، ځکه اینډ کولای شي د یو نه تر 255 شرطونه مینځ کې راکړي. زه ورته وایم که چیرې اینډ ګریټ مساوي شو له سره اے سره، یو شرط شو ګوره کاما، یو لوجیکل ټیسټ شو بل، او که چیرې دغه پرفارمنس دا ځای نه دی، دا مساوي شو سره اکسلنټ سره، او کاما او دا زیم مساوی شو سره اکسلن سره، خبر پوشی قوس بند نو کاما سه شلو کا ما تراوڑا سو فیصد سراوڑا شل راوڑا در زمان ورسی دلی یا دسیم کولا شی چی ما تراوڑا چی شی دا غا سیلری واخلا سیلری زربی کا پشلو کی تقسیمی کا پسلو بندی کاما اف کچیری بیا اینڈ، صحیح شو؟ اینڈ کچیری دا گریٹ مساوی شو چی سرا بی سرا، او کاما پرفارمنس مساوی شو سرا اکسلن سرا، او کاما اٹنڈنس مساوی شو سرا اکسلن سرا، نو کاوز بن کا نو کاما سا چلو کا دا سیلری واخلا زر بے کپسو کی لسو کې تقسیمی کپا او فرق نه کوي چې دواړه ده، که یو پکې اکسلنت نو سی بیا رن ورکي پروموشن ته نو ورکي، خو هغه ته نو ورکي کنه، ګور هغه کې دواړه اکسلنت نشو فیر دي کنه، نو هغه ته بیا پروموشن نو ورکي، ځکه هغه د اټنډنس دی فیر مناسب دی، یعنی مطلب اکسلنت نه دی، د چا چې اکسلنت دی دواړه اکسلنت دي هغه ته بیا دوی پروموشن ورکي، پوښ وی. اخ ما مثال ورکړی دی ورته، نو کاما اف کچیر بیا اینڈ لګم، کچیر بیا دا گریټ مساوي شو سره سی سره، او پرفارمنس مساوي شو سره اکسلنټ سره، او کاما اٹینډنس مساوي شو سره اکسلنټ سره، نو کاما قوس بند کا کاما سره چلو کا سیلری واخلا ضرب کا پشپګو کی تقسیمی کا پسلو باندې، او که یو نو لکه نه دا شرط صحیح شو، نه دا صحیح شو، نه دا صحیح شو، ته صفر ماته راوړه،
سو اف هم استعمال کړی یو دوا درې انټر کلیک کړه 900 غورا د دې سیلری کې نه دی لز روپی زیات شوی ولی ځکه د دې دا پرفارمنس هم اکسلنت دی دائم اکسلنت دی گریڈ خیر گریڈ اے دی نو ځکه شل فیصد پیسې زیات کړی دابل چې گریڈ بی دی خو یو اکسلنت دی او یو فیر دی نو هیڅ چیرته نه دی ورکړی بل چې ګوره بیا اے دی خدای یو فیر دی یو اکسلنت دی د تم چې نه دی ورکړی خدای دې کې شي ارڅ اوسي خو چې حاضری دی خراب اوسي یا دې مثلا پرفارمنس خراب اوسي خو پروموشن تر سره نه درکې کنه نو او دابل ګوره سی دی ټوله کې اخر دی د چې دی اکسلنت دی اکسلنت دی ته یې هغه ورکړی مطلب دا دی راستي شه اوس نیکس لری 100 روپے کې کېږي نو مساوی اصلي سلری واخلا جمع کده سلری انکریزمنت د دوه ګره 500 شپته سر شپې او د سو شو هغه د ګره د 500 دری 500 یعنی د ای گریټ نه نه د تماس زیات شو سی گریټ ته وګورم ای گریټ ته وګورم ځکه د شریخ پرفارمنس وکم او که چې د ستل ته اکسلنت دام اکسلنت کوم ګره د دوه فیصد هم سکه زیات دی 500 روپے ځکه لس فیصد او که د دې بل مزه اکسلنت کوم ورته دیم سکه پوښ په خبر باندې سر خلاص شو کنه دا دا دې یو خصه ویزه ان شاء الله پوښ په باندې دا د ان کار ام د سیمنګ نوټ استعمال ولې شو پکې ام د سیمنګ اور استعمال ولې شو پکې خو ما تاسو ته ویل ګور کچه اور سکار کې ان سکار کې هغه فرق دی انت لکه زګور دل ته زرازم اور کې دا خو ان کارو نوټ کې نه دی ګور کچېری ایچ دی دا ای دا یو هغه ټرو سی وبخې کچېری کنډیشن ټرو سی هغه فالس راځي او کچېری کنډیشن فالس سی هغه سره راځي ټرو لکه څنګه ګورې ته سیدا ستو وایم دلته مالی کلی دی ویلیو 1 او دلته مکلی ویلیو 2 دلته مکلی لس او دلته مکلی لس دلته زه راځم ریزلت لیکم لیکم چې مساوی نوٹ دا مساوی نه دی دی سره او یو شی دبل متوجه اوسه شي په نوٹ کې موږ یو شرط ورکولای شو 255 دانی نشو ورکولای ورخه ګوره نوٹ مو ته لیکو ما ورته لی مساوی نه دی لس او لس مساوی دی کنه دی مساوی ما ورته لی دا مساوی دی کنه ټرو دی کنه نو نو نتیجه چی وزي فالس وزي نو ګوره فالس وزي خو کچېری زه ورته چې دا شل دی نو بیا چیرته وزي کچېری کنډیشن ټرو وزي نتیجه فالس وزي او کچېری کنډیشن فالس وزي نتیجه چی وزي ټرو وزي دا د چی شکار دا د نوٹ کار رازو چی شتا اور تر رازو اور کی سره کم دی اور کی بیا موږ کنډیشن زیات ورکولې شو پوښ لکه 255 پر ورکولې شو کچېری اے ټرو سی او بی ټرو سی نتیجه سره راځي ټرو راځي دا چې دی د ان غوندې د ان په خلاف غوندې کچېری اے ټرو سی او بی فالس سی نتیجه سره راځي ټرو راځي یعنی کې یو پکې صحیح وسی نتیجه صحیح راځي هغه وخت غلط راځي نتیجه چې دواړه غلط وسی ګوره کچېری فالس سی یو ټرو سی بیا هم ټرو راځي کچېری فالس فالس سی بیا غلط راځي ګور لکه څنګه دلته راغلم لیکم مساوی اور ورته دا مساوی دی د لسو سره او دا مساوی دی د سو سره سلویخت سره یو صحیح دی یو غلط دی کا نتیجه څه وسی صحیح وسی څه یو پکې خو صحیح دی پوښوې کو کچې دې څه ورته چې مساوی اور دا چې دی مساوی دی د سلویخ سره او کاما دا چې دی مساوی دی د شلو سره بیا هم صحیح وسی ګوره ته ورته وای چې ګوره یا ما ته شین چای راوړه او یا ما ته تور چای راوړه او که شین هم راوړ صحیح دی یعنی که شین هم چای راوړ صحیح دی ما ته او که تور دی راوړ او ته ورته شرط د سی کېو پوښ په خبرونه وروره که شوروا دی راوړ لام صحیح دی او که قابلی پلو دی راوړ هم صحیح دی ما ته یا دا راوړه
خبره پوه شوې؟ هغه وخت بیا ته خفه کېږي چې دواړه نه راوړي درته پوه شوې؟ همداسې دی که نه دی؟ دا داسې معنا ورکوي. نو ګور که زه ورته یم چې مساوي اور ورته یم، دا مساوي د شلو سره او دا مساوي د پنځوسو سره، دا ګور نه وریژي نه قابل پلو دی نه شروع ده، ګور دواړه فالس راغلي صحیح شوه. دا د آر او ناټ او اینډ کار صحیح شو. نو دې کې دونه خاص نور دغه نشته دی، وخت پکې نه ضایع کوو. نو صحیح شوه، سبا نه له خیره سره نور فنکشن باندې کار کوو. نو لاجیکل فنکشن کې هم دونه کار بس دی، دا یو از ایرور باندې به سبا ته کار وکړو که چیرې وخت کار وکړو. صحیح شوه، فالس او ټرو ټولو کې مهم دغه اینډ او اف او چې ډېر زیات کار ته اغوستل کېدل، هغه کار به وکړو سبا ته به له خیر سره. یا به یو مثال بل کار وکړو، یا به نور فنکشن باندې شروع کړو.